کلیل کلندر کلی کلندر نشته برو لکه چه لایف نداره غلا این فاطمه تر اوس پر تا کلیل سره لایف کړی دی یو ور زور سره لما هغه ماته دغه خبرې کار خبرې کول افریدی مننه بیا ما سره ما چې ولا کوته ویل بیا ما لایف باندې بند کی هغه دې مخ تکلی مسخره کوله بر ما لایف په بند کی هو ایسو کی هغه د سی گپ شپ لګوي نو گپ شپ خو لګیې خو زه په یم ما لایف لیدلې دی مونږ رحم وعلیکم سلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویلکم رو بخیر راغلی خام انسان سره چا اول واری معرفی سے اول واری انسان د چا سره ش خبرې کیه بیا هغه داس خبرې کیم نه اول تر باندې ریشان و هي اول خان دی لیلا گډی ژ بیا دابل هغه سوک دی عملګره ایو ملګری دی اوس دی یو بل ته بیس فرینډز وای تشکر سره زنده هغه مور سره و ها بیا می سجونه وکړه چې ډیره بخښه کوا مال بخښه سره ګټ سره پوه کما ابو یا ابو عبود عبود و میچ میچ می دین دنه وګټلو ها میچ خو جو وګټي ها بیا خو هغه خسړای و خو میچونه بده ورسره کولای عبود خو هغه خسړای دی سره میګی عبود خو خو سره خو پاغه ورځ لیونی سو یو د دبل سره ولی زیباته می انوایت ولی جی نه مې ورته استوا زیباته مې ورته استوا ولی ولی څنګه کینسل کوم څنګه دا شي وای دا سوکه دې ته دی واسته ول ریکوست ولا کوم اور ما دغه ته واسته وی اغه تا دا تاره وستی نه لیبانه دې ته خو ما نه دی استوا ولی د خپل راغلو شي نه کرا دوه ځنه شي دا شیخ ته کسو ته وګوره فاطمه لغ طرفه ما ته ریکوست راغې او به کوي تاسې منجلس کوو قسم کمې درته کړې دی انوایت قسم درته ما وایې قسم ما اس بیا چولې په دې غر کې قسم نه دا خلی صدا دونه بیا د انسان دی دا د بس ور واسته وي په مای تاوان کې پنیا جها جو کم په ولا کې زدا شیخ خان ته زولا کا ګو هغه دونه بیا د به کې د انجنو سره فاطمه بس دروغ ما وایې عبدالله کشنا نه دا ما را واسته ولو دا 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 ما ویل دي ما څه دې دروغ ما وایې ته معلومي کې زه خصو وړه کین نه ما غا کله وایې زه په دې ټیک ټاک اله قسم نه کوم یا وره خلکو ته افشنې لګي بیا قسم نه په خلکو ته دا پدې جناحه ته غټه کوي نه دا ډېر خسړای دی فاطمه دا نه شکشنا عبدالله سره جمع کوم بیا له دا به ولړو خپل ولاري نسيات مې نه جوړ تکوي خو شیخ لاري و تشتې دي ته بیا راولا نه را را شیخ ولا توبه یا ما بده کړه سي ما نه حق ما وبخي تا پشن نه دا چې ولای پاتې مخور دا بل بل منس کی جوړ وکي مننه عبد الله ما بخره ما بخره الله تعالی دې تاسو په ډوړو جنت ته تور سره وګورئ خوشاله لري جارم سم الله تعالی سي پرج کی الله خوشاله خو چی خو نه برا ګرد سره چیرې زی نه ورو ورو بکی ګو بکی او بخه بوس پکنګل ها ودرې ودرې شیخ او بخه خو خدای کی خبره خو درته وکړو فاطمه ولې دخل کور بس تختبې ته پلی ژره دروغ وایي خو نس لږ خو به نسیات ورته کوي ولید څه شروع کړی دا مې تخته و د شیخ شیخ خسرای دی ګور شیخ ډیر مینوال دی شیخ خان باید و تشته و ویلکم ګایز ټول ویلکم ټول ویلکم د تاسو خو خسې د سې کوم دا کا دی بن ز سو کوم شیخ ته ولې په ټلیفون کې کومه ته راغلو بس مکه ونره ټلیفون نه دوستان ټول ویلکم ټول ویلکم شیخ لاړو دوستان ما شیخ بل بل سوکرا والا اغه اغه ته مکه وزبات مکه وا ها اغه مې کې بس را شرمې ګو میچ نشو کولای زشتیا ولا زبا خجه نه ما زه بس را یو میچ کړی دی ولې شرمې شنجه خ خ زده زبا آی هوپ بیگ ریسپیکټ فور هر ان شی آلسو هاو ریسپیکټ تو می دوا په دوا زو زبا میچ نشو کولای سره
زيبا ډیره شدا زيبا ما شاء الله شدا زيبا ټول خدي ټول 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 ان اف دیم از ګوډ ما شاء الله ګریټ دوستانو څو در تر واخلم بلتي زو پاتما جنجال ور سره وکو کاری رضا زو زو ته پاتما ما شاء الله ثانک یو شیخ بيد مرجان مکه وکنه ډیر تری په واتس اپ کې ولا به دې بلاک کم به دې ولا که خلاص کما یو ځل دې نو که بس ما ولې دو په بیا دې ولا که خلاص کم انجلی دا الک دې ملګری مې دې تو ورته وای بیا دې ولا که خلاص کم بیا ورته بیا دې هغه بيد شو برو ریحان هم بيزي دې مرجان ولا ته مړ کړې نه مکه وا Guys, troll double tap, please double tap, okay, double tap. Pati me yo mesh me dana gatal da, bal mesh gora punishment de kha. Troll korba sa pakawe, troll korba sa pakawe. Ma prashat al khan welcome, wa alaikum salam welcome bro. Korba pata sa pakam da de idali. Troll korba sa pakame. Armani topal manana. Washroom ki bas andare wae 3 minute. زبوم دا غدر توام لا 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 هاي جا وعليكم سلام برو ويلكم يا هاي جا زبا دا غدر توام لا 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 يو كس ما تلي كلي دي ويتا يو وزنه كسي خا مننا قربان مشم دستانو مننا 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 guys double tap okay double tap خا كناري سي شنو لانا شي please اتا برا كي خيكي سي كدي دي صدیک افغانه بچی چیل لاند شي اسرا تشکر زنده وشي کونه ری بچی شلور نشي شاکندري صد ته وای سوای شاکندري مات سوای وای آی دونت وای ز گیفت نکوا ما خو پنیشمنت بوم نه ور کوي مینا انا کام مینا سوای من انا ارمانی پوپل وای ز پن گیفت نکوا ما پنیشمنت بنور کوي سیدا خو خه خبر درته کړی دا ګوره کار شاکندري اوس ما ته مخ تا وای ماته د سلوخ زره ګیفټینګ کړو خو سمو قابل کې نه کوي لګ مخ ته ماته کړو زه ډیر خسته پورت کړم دلته تاسو په قابل کې نه کوي ماته ډیر کړی دي زه ډیر خسته پورت کړم دوه کسان نو ګولان ډبل کې پلیز مې ورته ولې ګولان مې ورته ولې ولې خانه خاله دې مې ورته ولې یو بل یو بل نکام مینا برو کسب نه برو صدر توان به سره غیګه ان شاء الله خو دوستانو دا نه فرض ډیر غټه خبرې کوي دا فایر پر وکه یو وې شوې څه غټه خبرې وای دا چا ته راشد سمدا سمنه سمنه یا شکندرې مان نه برو قربان دې سم برا ګرد سره دوستانو یو بل څوک یو بل څوک یو بل څوک ډبل کې پلیز اوکے مننه مبرشات الحال مور مبرشات صادق Yes, Sadiq Afghan. Yes, Sadiq. May kawai patmita suk. May kawai may warta kawai. Sadiq sarayo bal kasam. Sadiq sarayo. Ya nakib. Ya nakib. Oh. Ya nakib. Oh. Ta duty na kawai. Ta duty band na yakta shawai. Manana. Tak. Manana zabe. Dwa me dana gatil di. Dwa. Ya khalin. Dabo pa khub ke mua na gatil. Zabi nura na kawai. Zabi zuma print. زبین رونه کی نه ورنه مکاره و زستا صدیک مننه زیاده مننه نکیب شاکندر مفرشاد باری ټورونه مننه دوستان سر ډبل ټاپ اوکے تاسو ډبل ټاپ اوکے فاطمه 2 منټه په واشروم کې سندرې وای د دې خواته وخت چې کوم دی د لک دوا پرې کوي اه څنګه شې او دریم دا پنیشمنټونه دا پنیشمنټونه چې تر هغه دا چې خلکو ته زمرې راسې پنیشمنټ ورکی ته دا درې زلو کوره ماته ما باندې ورېشتان غي چې کوي 50 ټایمز به کینه پورته کیږي 50 ټایمز نو دا نو ولې ورزش پدې وشي ګرز ورزش پدې وشي پنیشمنټ مور کوا نو د سټار ډبل ټاپ او ډبل ټاپ د سټار مو پرې ده ډبل ټاپ مو پرې ده سي ډونټ لیو ګایز ډبل ټاپ پاتې می ته د پزماس لګ دسې کا د پزماس لګ خره کا
طبعا طبعا مين لسه وين وصولة قربان شبرو. ده وصل مستع صفات كوي تولي بلانة اوه سوري سوري سوري، وصولة. خا، انا مالك عم دس دي غاتش ولا دي زما يوم الجري داي يغي وجه مدرت وين. سوري ما بامنو ما بامنو نسوكي ماين بالخواتوم ولا ولا انا بكاز ما ويل كان نورمال بي غدا بس ماس يا تشوالي تو خوار تيم كور كوي يو ده خبرتك كان تور بس ماس كا تشوا خا وا غير روان دي تو كم زين دبي كو خزق دير دي دبي نادر واسطو نا سام سبيشال روان داي ده انا ومي قتلو بقف قف كي جوا قتي قب قب ده انا ومي قتلو ده انا وزلا عشان بنشمت وكا نو دا بنشمنت تشينج كدا بنشمنت انا نور دو بانشمنت وكا بانشمنت كني خير ده نشتا باتمين تشينج كا دوستانو ستا بانشمنت وركم تاسو خواه که شاک اندريت دلتا ما تولي کا بليز شاک اندريت راشا برو اغه د تلیکي وای ماف نه را تلیکي نکی با پانیشمنت را ته وایا شاک صدق اندري پانیشمنت را ته وایا زمزمه ته زمزمه وای ته پی وای چاوېلا ولا لا چاولی کل چاوې نو زه غزلې نه وایم ټپی ټپی په وکور باندې ټپی کله کړی دي ماته کوم ټرم تاسو ولې کېده سانو پلیز ما خوشې دي خو یزدا مې نه کې بو قربانو نه کې مننه برو ته یو اټ ټپی وایو زه هغه د شاک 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 اندرې بي ووري تو ټپی وایو تپی وای خدا یو در تپی وای نجمي زدا خو ته یو یان دي زدا یو څه ټپی وای یو څه یو غزل قرار ولا کو دا غي غزل سره غزل وای ما نه دي زدا په یاد الله دي تا الله نو اي سيد ماف او شاکنداري ویلې دي ماف یو وړ کې ټپو وای نه دي مي زدا زدا مي وای ټپ بچیا بلا ده ولا بلا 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 سمر چې شمې از دای اکټینګ می ورسره از دای چې د اکټینګ هم فند وکي دا څه سره وای برا ګرد سره درې دې سندره ولا کا خون کړی وین کندریان ولا درته ونی سم شاکن ویش شاکن درې بچو سره لاړ شي نه ته بل څوک كينج ويلكم بچا تشوي صديقو مننا صديق وير از بچا بچا باباكا غزل را ولا تاسس ما دخل سر چه ده مرك غزل جرا ما دخل ولا شي ده هر ورځ زو وایما چې زو میوزیک ډاونلوډ کما رغم فلا باغه بدته ولا ګوندا نشته میوزیک نشته را سره څنګه څنګه ډاونلوډ کړی دی ما نه دی ډاونلوډ کړی دا ما ته بل څه راسته ولې دی ټیم نه ډاونلوډ کوم چوز لارج بیا واتس اپ کې خلکو سره میسجونه کوا بیا غږیږا بیا خپل کار کوم بیا ډیوټي کوم بیا یو بل کار یو بل کار ټول ورځ پدې کې تیر شي ای کاس قسم د نن ما نه المز لاړو ما هم المز می وکړو مسوتن په مغه ځای کې ولاړو ما مسوتن المز می کړو ما هم المز بیا بیا وکړو مسوتن المز می تر اوسه پورې ونه کړو د مسخوتن الموز په ځای د ماښام الموز بیا وکړو تابعي ده تابعي کول تابعي دوستانو ډبل ټاپ اوکي ډبل ټاپ پلیز ما پرېږدي اوکي ډبل ټاپ پوش کې ګز لک ډبل ټاپ خو ډبل ټاپ هم ته کېږي ان شاء الله دا خو به څه خوند نه کوي دا وایو نشته میوزیک جمع وکړه غب شپه لګو سبا ته میوزیک هغه چې تا وویل هغه ډاونلوډ کوم سنه میږي هغه یو کس ام چی شو ګایز ډبل ټاپ اله دوستان اخر سکنس شاکه دغه سوري خان شوکی خان شوکی سبا ته ان شاء الله باذن الله خان شوکی ګایز وعلیکم السلام خو یو پنیشمنت وکړه سم پنیشمنت وای ولې نه کوم سندر اویا دیو سندر اویا یا یو شیر اویا
سندره ټول را باندې ونه خاندي. نه خندېږي در باندې. هغه عبد الله سره ډېر خلک کومه وتښتول سندره ګوره، وایم؟ عبد الله دې وتښتول ګوره. سندره چې کومه یوه دې زوی هغه ووایه. یوه مې ریحان لا بند نه کړی دی، نه دیسه، کېږي نه ریکوست نه ورته کېږي. ته ووایه یو سندره خو ووایه. یوه مې لا نه دیسه. ګوره سنا ده، سنا دومره ښایسته سندرې وایي پوه شوې، خاکسار ده ګوره شعرونه وایي. ریحان نه کېږي نه ریکوست نه ورته کېږي دوستانو. زه شایسته خبرې رقیب نه کوم، نه دا ګرای ډېره سندره ده. سان غزه غږیږه، 2 منټه خبرې وکړه. بل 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 وغږیږه، زه 2 منټه خبرې يا وکړه. چې شو وایه ما ولا کوم استاجي خبرې، چې شو خبرې تا کوا زم کو وعليك السلام. خاکسار، خاکسار سره څوک دوستانو؟ خاکسار سره خو دې اوس جنګ خلاص شوی دی کنه. راي نه ولې کې کوي يا کې سره وکړه ولې؟ بس خو هغه خجه نه ده، ګپ شپ دې وسره برابر وي. نه وای ما ټوپه ګپ شپ ته به تا خپل ورسه. و دې ظالم لورې شاعر وایا. وعليكم السلام، ام ګود، ثانك يو، هاو ار يو؟ خرزه پلی کو دا هدا کیو پنیشمنت وکزم یو خمه دنه وکټل کنه هغه د پاره وک شا شاکندری د پاره دلته مغه نسته او نکیب دلته نسته نور اندی ولان مرګی ټول دلته نسته غنی بوکس او شاکندری دوستانو بوکس ته واسطه ولو دوستانو پلیز ټول ډبل ټاپ وک شاکندری غواړي چې مقصد په ډبل ټاپ د میچ وکټل شي ټول ډبل ټاپ وک ها پاتما دوستانو ډبل پدما یو پنیشمنت خو کوړی کې پنیشمنت واشروم تلل شو هو واپس بیا راشه زم پتا سمس کوله بس خوړی کې پنیشمنت دا سمال پنیشمنت نات بیگ دا چی شې دی ولاړه سورا صدا څه مطلب خدل ته غوړې کلم خو لري کنه کلم لري وایا چی شو د تشمی جوړې کده سي اها او میچ کې ټول میچونو کې کېنم او به د تشمه بخښېږ دم کلم باندې جوړې کا تشمه دې بیا خلک دنه ماته وي مرزه تشمو کې پنیشمنت به دې دغه زوم نیش دم تشمه مکی کا د خلک دنه په ماته وي پنیشمنتونو کې وغیره شي وي دوستانو ډبل ټاپ وکي خاص زه سور کم دلی ونه ته یو پنیشمنت نه کوي یو شی د یو شایسته وای میوه وخوره مالټه وخوره سیب وخوره انګور وخوره نو دا ستا بس بس ماسکو خدا داسې په خوره مې بیا د سره زما بیا د وخته دې سدي وخته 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 داسې مخ تر خلاص ک کینې یو منو د پاره څنګه شه نو خدا ټول نه خالي دا دلک دلک داسې کده سترګي کې پټې کړه دا ګر پنیشمنت وکړه به زما کسان نه کوي بیا هغه نه کوي ګوره او کسه ماته کسان ګوره به ګیفټینګ نه کوي نور د خپل خوخه د خان ماس پرې لري که ها ماس نه لري کوي دا چې ماس پرې لري خدای څنګه بخکاریږي دا دوستانو د څنګه بلانا یو هغه مرز زړه زړه مې بربادیږي خو هغه کلر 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 دیک شکه نه کوي وبیدا دوه زړه په کار دي دوه زړه کا څوک دیک شکه نه انجن ته سره د پنیشمنت نور کوي دوستانو دوه زړه یا برو قربانه قسم یا ګرد سره یا برو قربانه قسم ګایز لګ یو بل څه هم بل څه هم تا پرشل کنه درته وایم خیر دی برسو گو هم نه مستر دوستانو فایر گروپ خیر راغلی فایر استار ډبل پر شو به ته خو اوس په ډبل کې وکی خد شاک اندره به چرته دواړو خاطر تخته ده ته څه په غضب ماړه ولې ده ته څه وکی برو شاک قربان دي شبرو څه وکی برو
داس بغضب مدوره ولا ده بيچاره یو خواته تيختي وي بلې خواته هم تيختي وي یو فاطمه خواته بلې خواته. زمری درلی، اله زمری را روان دی، د درواغو زمری اله تیار سه. محمد نور وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد نور ويلكم. دوستانو ډبل ټاپ پلیز ما پرېږدئ. اوکې سر ډبل ټاپ پوش کې دغه نور وای والا نه کوي کنه پنیشمنټونه نه کوي دني ماته ګپټر ول دا پنیشمنټونه نه کوي اوس دې کې ته سوای زهو نه ته ګفتارانو ګرانه یم پنیشمنت نه را باندې کوي ته خو اصاب خراب یې ته پنیشمنت نه باندې کوي په داسې نازولې نجلۍ څوک پنیشمنت نه کوي مقدمه وګټله پنځه دپې به کې نه جګېږي وا یاره بس ما تا ته څه وویل په تا څه شته وي چې څه څه خوړلې چې دماغ چې په ځای چې او ولاړه سه کښېنه هغه په هغې نجونې نه شرمانه بچې شرمانه بل څه پنیشمنت درکمه د میوې میوه ورته وکړه لایف ته ولې بند کړو زه درتلم هلته تا لایف بند کړو ما سری وهلې لایف کې ته لایف بند کړو ولې وای وای لایک دیس لړه نه شي ودرېږه خا لړه نه شي ودرېږه کښېنه ولاړه نه شي کښېنه بره ولاړه نه شي ای همدا اخري میاشت دی پتما پتما ښه اوکې پنیشمنت به ګوره کې اخ مای ګاډ پنیشمنت شي درکم ورته مافي اخیری گیم کې پنیشمنت نه یې شاک اندري د پر ماف ماف کې ځکه نن تاسو ما سره مې استله ها شاک اندري زه پات ما زه یو ملګری ګسکال کې راخره مې سره دوه خبرې کوم سيد ها تا ته ودرې کې ریحان شته کنه شته غلا ودا خانجو کی کمیوز وعلیکم السلام کی کوم یو څوک دی وعلیکم السلام شوای چې غواړې وعلیکم السلام شه مننه وعلیکم السلام دې ما ته ویل نه چات نو زه خبره نه یم چات چې ویل وعلیکم السلام ام کوم هیواد کې ژوند کوي کور کې ژوند کوم وعلیکم السلام څنګه کې پام کوم کیا نه دی وعلیکم السلام وعلیکم السلام لدم را غصه ای غصه نیم خان شوکی والا کم گانا دا آر یو چیه خود دی خایستا دا دورا با پخ پخ پلم خایستا ای گانا
وعليكم السلام. وعليكم السلام. يا صاحب خرابي، أنا تاتو اللي مشكل دي. وعليكم السلام. شايف من أنا وعليكم السلام دوستانو، دبل تيب وكي سلطة ورسوي. وعليكم السلام. زما په تندي بیا ستا سکار دی. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. دوستانو د ډېره وخت بعد لکه په نیاج حج وکم یا ډېره وړم ډیر وخت بعد ما په خپل میک اپ کړی دی. ډیر وخت بعد نه هو، یعنی یو وخت ما خپل کړی وو، هغه مې بیا پرېښی وو. بیا مې نه کوي نه کوي، اوس مې خپل وکړ. کرا کرا یې زده کوم. لندن کې څه وخت دی؟ ته به په خبر یې څه وخت دی؟ وعلیکم السلام. نایس، ماشاءالله، ثانک یو. هلو، هاي، سلامونه. وعلیکم السلام. سندره شو، ما سندرې نه دي زده. وی ار فروم افغانستان. السلام علیکم. احسانو ډېر دغه مه کوه احسانه، انسان غوندې خبرې کوه. بېکل بېکل مه کېږه. داسې بېکلان د دغسې لایف سره لرې کوي. وعلیکم السلام. ډېر مغروره ګل غوټي. زه مغروره نه یم. څه غصه ناکه یې. دوستانو ډبل ټیپ وکړئ. ډبل ټیپ ما تاسو ته وویل چې سلو ته ورسوي. زه به وګورم کمنټونه د دغه صرف د سبسکرایب والا لپاره خلاص کوم. ډبل ټیپ وکړئ چې سلو ته ورسیږي. بیا کمنټونه خلاصوم. بره په بنډار وکړو. بره به یو یو نفر هم راخېژوم. ګیم به نه کوم. ریمال می اول سن چوک. ڈبل ٹیپو کی دوستانو. کلوز دی کمنٹس. آئی کلوز اٹ. بند دی صرف گیو دغه د پاره خلاص دی. هغه سبسکرایب د پاره. دوستانو ډبل ټیپ. ډبل ټیپ وکړئ. بیا کمنټونه درته خلاصوم. شیشه وټکوئ. بیا کمنټونه خلاصوم چې سلو ته ورسیږي. بیا کمنټونه خلاصوم. برابر اچا لایکونه چې ډېر وه هغه بیا زه راخېژوم ګیس کال ته.
بوکس در ته ولګو یار چا لایکونه چې ډېر وو هغه ته به دا بوکس بیا چې اوپن کی گفت ورکړي. ډبل ټیپ وکړي دوستانو، ماشاءالله ډبل ټیپ مو تیز روان دی، مننه. دوستانو ماشاءالله د بلتي مو تیز روان دي، مننه. تاسو مو سپین سترګې دی انوایت را لیږي، زه ور کټ کوم بیا را ولیږي. ډیر زیاته مننه دوستانو، سل پوره سوله سل کې، ډیر زیاته مننه، خوشحاله اوسئ. وعلیکم السلام. شیوه دا چک چکی وی. وعلیکم السلام. چک چکې په کومه خوشحالي کې کوي دا سلکې پوره کړله لایکس. څوک راخیږي ګیست کال ته؟ وعلیکم السلام. ښه یم، مننه. ته څنګه یې؟ ماښام بهلاهیلې ویده کېږم. دوستانو شعرونه ولیکئ، زه به شعر درته ووایم. شعرونه که څوک زه درته ووایم که مو خوښ. وعلیکم السلام. سترګې مې څنګه سرې دي؟ ښه یم، مننه. سلام دي ورسېږي پتمې. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. تو کې و تمړه شي چې دا داسې شعرونه ولیکئ په نیا مهاجو کوم.
هاشم في زرني قلت كده تي ترمالو مشي زمان لوني منا بابا بابا سمي اشي من انا طول ما چاہتاش کنزل کری نہ دے سنگر زندگی انسان چې طبیعت خراب وي خوند نه ورکوي شي نه نوم نه راکړمه خو بس مال خیر دوستانو سره به خبرې وکړم مجلس به وکړم ورک شي کنزلې مه کوئ زه ها یو شعر ووایه کوم شعر ډېر بد اخلاق انجلۍ ښه دی چې ته اخلاق یې د لیلا دومره مینه بس ده چې مور ته شا کړي ما ته پته وخاندي نه وعلیکم السلام واورې د جلسه کې خوب سمی خوش شي مننه کندار یا وو څوارې درته وایم زما د خبرو څه نه ده معلومېږي چې زه د کوم ځای یم فور کمینګ فاطمه جان یو ویلکم راوهیږه کنه شکندارې خبرې به وکړو ګیسته راوهیږي د دا یو وارې انوایت کینسل کړې بیا انوایت راولېږي زما پرې هسې نوم بدنام دی د جنې سرې شونډې رضوان